امیریا ها تا چې ما ته غجینې رښتې خبره کړو اهو اخو می درته ومن دلته نه دا څه وای راځه چې لار شو جینې پلار سره خبره وکړو نه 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 زبریا لومبه دا شي کار دې زبر لومبه جینې ګورم د میک اپ نه علاوه بیا بور سره خبره کو امیریا پښتنه دی لومبه خو چا خپل جینې نه خای وا پښتنه دی که پنجابیان دی بدې زمونږ څه دی شپږ میاشتې مخکې مونږ ترځو ته واده کړی و خبره چې جینۍ مرا وسته یو شان وه سهار مونږ جینۍ پسې ګرځېدو جینۍ نه ملاوېده او جینۍ ما غځای کې ناسته وه چې چېرته مونږ کې نولې وه د خدای تعالی مومنه دا خو د بیټو بلر کمال دی او په بیټو بلر سجاو کې بیا سهار په جنګلو نه وتی دي داسې رشتې مونږ نه کوو راځه چې خبره ورسره وکړو لکه زبیریا دا کس باندې څه چل دی دا چې قبر ته ببوځې وخي زما په خیال څوک خواږه مړه دي ښه چې قبر ته ناستې ببوځې وخي ببوځې نه وخي امیریا دا خو لکه سیخونه پخوي بې د غرکا دا قبرستان دی څه کبني باغ خو نه دی چې دی پکې سیخونه پخوي راځه چې ورشو چې څه چل دی تپوس دې وکړو امیریا نه ځو راځه چې خپل کار پسې لاړ شو ځه بس راځه مهرباني ملګری ډیره مهرباني شکریا امیریا رښتا خو دې پخ شاله کنه یاره والله زبیر منم دې زه مې کیږي چې د خپل کم خو ګرمي د مړه خو لو بویند نه دي ډیره مزیدار رښتا وا الکا زبیریا ها دا سړی خو بیا ناستې قبر ته راځه چې نن خو دې تپوسو کو راځه چې لار شو سم مجبورې ده راځه السلام علیکم ملګری وعلیکم السلام ملګری د درو ورځو نه د ګورم چې دې خبر ته تبه بوزي وخی خو زه لوم به خو به دعا وکړم یا الله ته جنتونه نصیب کړي یا الله ته مغفرت وکړي یا الله ته مونږ ټول باندې خپل فضل کرم وکړي اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ملګری دا د څه ده دا مو خزه د خوالا ډیره ښه خزه را کړی وه ډیره زره واخسته نه مړه بیا خو خفګان به کار دی ولې د ښځه داسې شی دی دا چې دنیا نه لاړ شي انسان نه شي یتیم یتیم شي خو د بابوزې ولې واخې دې وصیت کړی و څه وصیت یې کړی و چې تر څومره زما قبر خاوره وچه شوي نه وي بل ودو نه کې خو پته نشته چې کم خنځیر بچی راشي دا قبر خاوره بیا لمداږي